اولنی سوال یې ورور کړی دی یو سړی راولګي چاله هدیه ورکړي تحفه ورکړي هغه بیا چاله چې تحفه ورکړه وروسته دا خبره معلومه شي چې هغه په حرامو کې استعمالوي اوس د ده نه د خپله تحفه واپس اخیستی شو که نه ځکه چې نږدې ورځو کې مسله موږ بیانه کړې وه چې چاله تحفه ورکړي واپس یې نشي اخیستی حدیث کې دي الا څوک یې اخیستی شي پلار چې بچی له تحفه ورکړي بیا یې اخیستی شي جواب د دې مسئلې هغه دا ده چې یو سړی چاله هیبه ورکړي په عربي کې ورته هیبه وایي دې ته تحفه هم وایي دې ته هدیه هم دا حرام دي چې ته بیا دې ته واپس شي امام ابو داود حدیث راوړی دی امام ترمذي رسول صلی الله علیه وسلم لا يحل لرجل ان يعطي عطيه او هبه فيرجع فيها حرام دی په سړي باندې نه دی حلال چې دی چاله هدیه ورکړي تحفه ورکړي او بیا دې هغې ته واپس شي واپس کېده څه مطلب دی چې بیا یې ووایي رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه حدیث کوي الا الوالد فيما يعطي ولده سوی د پلار نه چې بچي له څه ورکړي ومثل الذي يعطي العطيه ثم يرجع فيها دې مثال ته وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم مثال د هغه کس چې چاله تحفه ورکړي هدیه ورکړي هبه ورکړي او بیا واپس شي هغې ته كمثل الكلب يأكل فإذا شبع قاء ثم عاد في قيئه دې مثال د سپي دی سپی ډوډۍ وخوري موړ شي بیا الټۍ وکړي چې الټۍ وکړي نو د خپلو الټو ته واپس کېږي هغه سټي را سټي دا د سپي یو ډېر څښا پلیت عادت دی چې دې د خولې نه څه ګند راوځي هغې کې واپس جبه وایي دا مثال دی د هغه سړي چې چاله څه ورکړي او بیا ورته څه وایي واپس یې راکړه او دا یعنې د سپي سره دې خوی کې تشبیه دلالت په دې کوي چې دا ډېر سپک خوی دی داسې د ماشومانانو خو یې که خیال هم کړی موږ چې واړو سکول کې مدرسه کې دا واله پین ستا شو دا پنسل ستا شو 5 منټه بعد به ته بیا راکړه ځکه چې خبره به داسې وکړه چې هغه به موږ ښه ونه لګېده یا به ځان سره په ټیم کې وانغستو په لوبو کې یا په نور څه کې راکړی دا ماشوم دی نه پوهېږي لوی سړی د چا له څه شی ورکړي شتي پکې داسې دانې داسې قیمتي دانې زموږ معاشره کې شتي باز دا واله بل یاره راکړه بس یاره هغه زموږ یو سوچ و ته بل شاته دا رور ډېر ښکلی تپوس کړی دی هغه سړي بیا پته ولګېدی چې هغه شی په حرامو کې استعمالوي اوس څه وکړو لکه زه ولې به مثال درکړم تا یو چاله تحفه کې موبایل ورکړو چې دا واله یاره زما طرف نه هدیه شو بیا وروسته پته ولګېدی چې هغه په دې باندې فحاشیانې ګوري یا دې وله بل داسې څه آله ورکړه د اوسپنې څه شی دې ورکړو وروسته پته ولګي چې هغه په دې باندې قتلونه کوي هغه پرې خلک کله ګزارونه ورکړي الغرض ګناه کې استعمالېږي نو ضرور وایي چې اوس به څه کوو واپس یې اخیستی شو که نه ګوره دلته دوه خبرې دي یا به تا شرط تړلی یا به دې نه تړلی او حدیث کې راځي المسلمون على شروطهم مسلمانان چې کوم شرط وتړي هغه سرته رسوي الا چې هغه شرط د شریعت خلاف وي امام ابو داود دا حدیث راوړي اوس تا یو سړي له تحفه ورکړه ملګري له رور له کاکا زوی له ماما زوی له انډیوال دا تحفه واله خو شرط یې دا دی چې په ګناه کې وی نه استعمالوي او که دې استعمالول نو واپس کوي نو که دا شرط تا ایښودی نو خو صحیح ده ځکه چې هغه شرط سرته ونه رسو خو که شرط یې نه ایښودی دا نه دي ویلی شوي او نه داسې څه بله څه خبره ښکاري داسې چې یاره او د دا شرط درته ویلی دی د دې حالاتو نه معلومیږي نو بیا دې نشي واپس کېدی دې تحفې ته دې هدیې ته دی واپس کېدی نشي چې یاره رایکه واپس یو کار مونږ کولی شو چې نصیحت ورته کوو چې ګوره دا شی په حرامو کې مه استعمالوي انجام د دې دا که بیا هم دی لګیا و پکې نو تا خپله غاړه ازادي کړې نیتونو نه الله خبر دی
ومونږ ته څه پته و چې دی به په ګناهونو کې استعمالوي، په حرامو کې به استعمالوي. نو خبر حاصل دا شو که شرط یې ورته ویلی او ده دغه شرط منلی چې صحیح شوه او بیا شرط سر ته ونه رسو ته واپس بیا خو صحیح شوه، خو چې شرط پکې نه بیا ورته ته نشي واپس کېدی. بیا ته څه به کې نصیحت یې ورته وکړو بیا یې هم نه منله، خبره ختمه شوه، ستا غاړه ازادي شو، الله به دنه تپوس کوي. دا راته یو فایده ذکر کوم، خبره منځ کې راغله چې چاله تحفه ورکړي که نه واپس کولی خو بلکل نشي. ورسره ځای په ځای د دې تذکیره مه کوه، دا هم ګوره سپک خوی دي. نه چې هغه د مولوی نصیرالدین قصه ده که بل داسې قصه خلک ذکر کوي وي چې د چا له چوغه ورکړې وه، نو هغه چې به بیا ړقېدو عکس چې به چوغه به ډېر خوند کوي، هغه ورته یې وویله واپس یې وویله نه واپس خوند به بله چې بیا چې داسې پروګرام کې لیدلی وي دا هغه خو نه ده که بله دې اګستې نو د یو نیم سړي دغه بیا لکه مثال کې دغه نه کړو بوټان یې درکړو پیزار ډېر ماشاءالله ډېره مزه سړي ته ګوره په دې ځان کچه ښکاري چې ته چاله څه شی ورکړو بیا بار بار صفتونه کوي. موقع راله کله خبرې نه خبره جوړی شي، خلکو صفت وکړو چې یاره ده دا پیزار ډېر مزدار دي، ته به کوم ووایې چې او دا ډېر مزیدار دي، خو د ځان نه او بار بار. او زمونږ والد صاحب الله دې په رحم وکړي هغه قصه کوله وي مونږ چېرته یو کس نه پخوا وي میخه اخیستې وه، هلکوالي وخت کې وي میخه مونږ واخیسته کس غره کې اوسېدو نو چې هغه به وي کلي ته راکوز شو که نه او زمونږ په دې کورنۍ کې به څوک ومرید څنګه نو اخو یې ته لا به پیسو اخیسته وي بیا هم زه څه خبره ده بیا مې ورته ورځ چې پوځ یې لرې پرې راوستو خو چې کوم ځای کې نه څنګه پی برابر تا ته خو ما ویلو چې دا داسې او دا داسې نو د یو نیم سړي د معاملې نه الله ساته جړاله به دې راولي نو چاله چې څه شی ورکړي یېرې کا او چې څوک یې دله لرې کړي مه یې هېروه دا خو یې ځان کې راولي. ماله دې تحفه راکړه زه به یې نه هېروم، ستا شکریه به ادا کوم، احسان به زه ستا منم او د دې خیر او د دې ښه والي تذکیره به زه ځای په ځای کوم، ځای چې کوم مزه کوي خو تا نه به یېري نو کیدای شي تا ته څوک ووایي چې یاره هغه پلاني له چې تا کله تا نه بلکل هېر شوي دي چې ما کله ورکړي نه هسې دا یو نصیحت ورسره شو چې نه انسان هدیه او تحفې ته واپس کیدی شي او مه وخت په وخت تذکیرې کوه الا دا که یو موضوع راله او تا پکې خبره وکړه که څه حرج نه لري.